السلام علیکم. امید لرم ربه چې ټول بخیر. نن ویډیو د دې په باره کې ده چې کویټکس پوره ټوټوریل څنګه دی. د دې ډالر په کوم ځای کې سلیکټ کېږي، کرنسي به مونږ څنګه چینج کوو، رډي ډیپوزټ به مونږ څنګه کوو، ویډراول به مونږ څنګه کوو. دغه شاندار رډي کویټکس مارکیټ دی. ټیک ده، دا اوس لایو مارکیټ دی. دغه شانتې رډیز نه مونږ چې کوم دی کرنسي چینج کوو. دا د کرنسۍ د چینج کولو ځای دی. لکه دا اوس لایو مارکیټونه دي. دغه شانتې دا یو ایس ډي BRL شو. د هر یو کرنسۍ جدا جدا چارټ سټارټ یې په دې ځای کې. صحیح ده. بیا د دې ځای نه چې کوم دی مونږ ډالر کم او سیوا کوو. لکه دا اوس $2 شو، 3 شو. دغه شانتې دا مونږ کم او سیوا کوو. دا ځای چې کوم دی دا کینډل چې کوم دی دا ټریډ به مونږ د څومره ټایم اخلو. نو که د کینډل د حساب اخلو نو مونږ به دا سلیکټ کوو. که چېرته کې مونږ د ټایمر په حساب اخلو چې مطلب زه څنګه ټریډ ولګوم، هغه دې وي د 15 سیکنډو لپاره یا دې وي د 1 منټ لپاره. نو دا ټایمر دی او دا پکې ټایم شو. د دې نه علاوه بیا د دې ځای نه مونږ ټریډ اخلو. دا د اپ لپاره شو، کوم دا چې دی دا ډاون لپاره شو. صحیح ده. بیا دا چې کوم دی رډي ځای نه مونږ د کینډل ټایمینګ سیټ کوو. دا اوس د 1 منټ کینډل دغه شانتې مونږ دا 2 منټ کوو. دا 2 منټ کینډل سټارټ شو. د دې ځای نه به دا سلیکټ کېږي. دا اوس د 1 منټ راوړم. دغه شانتې دا پنسل دا نشان چې دی د دې نه مونږ هاریزونټل لاین شو، دغه کې نابروک شو او فیبوناچي او دا سره مونږ دا څه په د دې ځای نه مونږ سیټ کوو. دا لاندنی چې کوم تاسو ته ښکاري دا پرکار دا نه خیر سره د دې ځای نه مونږ په دې کې انډیکیټر یې لګوو. لکه څنګه چې زه د RSI دا انډیکیټر لګوم، دا به وکړم دا د RSI انډیکیټر ولګېد. صحیح ده. د دې ځای نه دا انډیکیټر سره لګي. دغه شاندار نوټیفیکیشن ځای دی کوم چې مطلب مونږ ته یا راسه نوټیفیکیشن سره راشي چې بونس لګېدلی دی. نو او بل دا دې ځای نه د اکاونټ ډیټیل ټوټلي په دې ځای کې چې ستا اکاونټ ویریفایډ دی یا ویریفایډ. دغه شانتې ته چې په دې 3 ډاټ باندې کلیک کړي دا ټوټل تا ته سره ښایي چې لکه مطلب ستا پروفیټ دی. نننی زما پروفیټ دی. صحیح ده. لکه ما نن په یوه ورځ کې ما دومره پروفیټ وکړو. دا لیډر بورډ دی. صحیح ده. دغه شانتې دا پکې د ډیپوزټ آپشن دی. دا پکې د ویډراول دی. دغه ټرانزیکشن چې تاسو ویډرا کړي دا هغه ټرانزیکشن څه دی. دغه شان دا ډیپوزټ دی. دې ډیپوزټ باندې ته کلیک کړي. لکه اوس زه باینانس کلیک کوم، زه باینانس ته راشم. دغه شانتې $100 سلیکټ کوم، زه $10 سلیکټ کوم. دا به زه وګورم ما ته چې کوم QR کوډ راشي په دې باندې به زه دا جدا یو ویډیو جوړه کړم چې څنګه QR کوډ راشي نو هغه مونږ دا باینانس ته یوسو. دې په ذریعې باندې مې ورته ډیپوزټ کړم. دغه شانتې بیا دې 3 ډاټ چې راشي هغه دې 3 ډاټ ته راغی. دا پکې دا د ویډراول آپشن دی چې ته څومره ویډراول څه لګوې که نه هغه په دې ځای کې سلیکټ کړي. دغه شانتې دا ټورنمنټ دغه دی چې دا مونږ د دې ځای نه بیا څه کوو ډیمو ته وړه. دا اوس ډیمو شو. ته چې څه اماونټ څه لګوې که نه نو هغه به ستا له ډیمو نه کټ کېږي. صحیح ده. دا دې ځای نه کرنسیانې چینج کېږي. لکه دا USDT ګوره ما د کینډل باندې زه ټریډ لګوم دا به سلیکټ کړم. په دې ځای کې به زما ټریډ لګي دا ما ډاون ولګوم. دغه شانتې که زه د دې ځای کې د اپ لپاره اخلم نو دا اپ ته ووایم. دغه شانتې که زه په دې کې اماونټ کم وم سیوا کوم لکه دا دلته به زما د $2 ټریډ لګي. صحیح ده. دغه شانتې په دې کې دا ټریډونه لګوم مونږ.